د ضلع خیبر سره په پوله باندې نږدې یو علاقه چې باجرې بڑا قدیم ورته ویلی شي. په دې علاقه کې یو داسې تعلیمي اداره نور انګلش لینگویج اینڈ کمپیوټر سینټر چې له تیرو دیرشو کالو نه د تعلیم په لحاظ د علاقې خدمات کوي. نن یې په نوي برانچ بټاتل بازار کې د انعاماتو تقسیمولو دستوره وشوه چې پکې په ګڼ شمېر طالب علمانو حصه واخسته. په دې دستوره کې طالب علمانو مختلف قسمه نعتونه، نظمونه، ملي نغمې، اردو تقاریر او انګلش تقاریر سره سره مزاحیه لطیفې پیش کړې. یاد دې وي چې نور انګلش لینگویج اینڈ کمپیوټر سینټر کې مختلف قسمه کورسونه ښودلی شي چې پکې د انګلش ژبې سره سره عربي او چاینا ژبه هم ښودلی شي. ڈی آئی ٹی ڈپلوما سره سره شارٹ ہینڈ او داسې نور کورسونه په دې اداره کې ښودلی شي. د نور انګلش لینگویج اینڈ کمپیوټر سینټر ډایریکټر محمد نور د میډیا سره په خبرو کې وویل چې د علاقې د خدماتو لپاره په تعلیمي جامه کې له تیرو دیرشو کالونه لګیا یو او خدمت کوو او په ګڼ شمېر طالب علمان زموږ د ادارې نه فارغ شوي دي. محمد نور صاحب طالب علمانو ته ډاډګیرنه او یادګیرنه ورکړه چې انګلش ژبه په هر لحاظ ضروری ده، هغه که په تعلیمي لحاظ وي او که په بزنس. په آخره کې پوزیشن هولډرز طالب علمانو لا ایوارډونه ورکړل شول او د پروګرام اختتام د مولانا صاحب په دعا باندې وشو. کیمرامین آصف خان سره محمد فرهاد، ملکن ٹی وی نیوز، ضلع خیبر. گئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام، اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف، قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام، د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی. ہیلے پبلک اسکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی. رابطہ نمبر 0334 844 78 28.